السلام علیکم مینا والو زیم ستاف خدمتگار جمال افریدې پیژن ګلو کوم دوه مرد خو بیا حاضر سات دی وخت مولړ پستوړې باندې کوم سره دی وخت مرګرې دی زموږ دوستم ته بچیم دی دوی یو نوې چینل جوړ کړې دی کومنګ بیر ته بیا خیم اول تاسو ته چې دا چینل ضرور وګوري او خو کوټ کوټ ولټوي په دې کې به تاسو ته خاکیم ملاویږي ډرامیم ملاویږي کانیم ملاویږي اوه زید خبرو نه هر یو خبر به تاسو ته ملاویږي خو کوشش کوئ چې زموږ ملګري خپه نه شي زموږ ملګری دی پنجان نوکارې او دا به بالکل نه خفه کوئ او شریکه باندې به په دې کې کامیډي او د خندا نه ډک پروګرامونه چلو بلکې هر میاشت کې لس لس پروګرامونه خو که تاسو ملګرتیا وکړه او د دوی چینل وکته زه ساده سړی ساده خبرې کوم په انګلیش نه پیږم لکه ګوټ په ګوټ به وګورئ او ضرور وګورئ نوې چینل دی ډېر د محنت نه جوړ شوی دی او فنکارانو ټولو کې صلاح کړې ده چې د دې ملګرتیا به کوو او ښکلی پروګرامونه به کوو لکه زموږ ملګری رحمان جان نوخارې نوې چینل دی او د چینل نوم څه دی صاحب رحمان جان نوخارې رحمان جان نوخارې یاد ضرور سبسکرایب کړئ ضرور ضرور اللہ حافظ السلام علیکم